بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن به ان شاء الله موږ بل ټاپک شروع کوو. د ټاپک نوم دی فایلم فلیټهلمنتس. دا زموږ دریم فایلم دی. دا یاد ساتئ چې موږ څومره لکه دا 10 فایلم دي. دې فایلم چې مطلب ساينټیست کوم نوم یې خو دې هغه به په خامخا په څه بنیاد څه وجه خبرې به پکې لیدلې د هغې به بنیاد به هغه نوم یې ښودی. لکه فایلم فوري پر کې زموږ سره چې کوم په هغه جاندار کې وړه وړه سوري وو د هغې په وجه نوم یې ښودی. بیا په کولنټریټ کې سلنټریټ کې مطلب هغه کې هغه ډاټ مطلب انټسټاین دلته چې کوم د دې دا نوم دی فلیټهلمنتس دا بل په کوم بنیاد خو د دې بل په دې بنیاد خو چې په دې فایلم کې څومره ځناور دي هغه به د دې ډسټر په شان پلني دې ته موږ وایو ډارسو وینټرلی فلیټ مطلب د یو طرف نه او د بل طرف نه دواړه پلن لکه د دې لاس یا د ډسټر په شان یا د کوم د ونو پاڼې دي فلنې پاڼې د هغه په شان پلن پس دا ځناور وي. کلیر نو داسې ځناور ته موږ وایو ډارسو وینټرلی فلیټ. د یو طرف نه ډارسلی مطلب په شا طرف باندې او وینټرلی مطلب مخه طرف باندې دواړه به فلن وي. نو د دې پلیټهلمنتس وجه هم موږ ویل چې دې له نوم ولې ښودی دی بیکاز آف فلیټ بوث سایډ د دې څه دي فلیټ. اوس به موږ د دې جنرال کریکټرز وایو چې په دې فایلم پلیټهلمنتس کې چې کوم ځناور دي د هغو په شریکه باندې خصوصیت به سټډي کوو. نو په دې کې اولنۍ خبره د دې د هیبیټیټ ده. هیبیټیټ مطلب دا دی چې دا به اوسېږي په کوم ځای کې. نو دا زموږ سره په دوه ځایونو کې اوسېدی شي لکه دا په واټر کې هم سره میلاوېدی شي او پلس لینډ په وچه باندې. کلیر دا خو موږ سره د دې د هیبیټیټ خبره شوه. د دې موږ اوس خبره کوو د باډي. نو د دې د باډي په باره کې خبره کوو. ما تاسو مخکې ویل چې دې جسم داسې ډارسو وینټرلی فلیټ دی داسې پلن شان دی د دواړه طرف نه پلن لکه دا تصویر ما جوړ کړلی. نو باډي خو زموږ سره ډارسو وینټرلی فلیټ ده. کلیر دا خبره هم ختمه شوه. د دې د سیمیټري خبره کوو. سیمیټري په باره کې که څوک نه پوهېږي نو ما د دې په باره کې سپیشل لیکچر اپلوډ کړی دی هغه ځان له وګورئ. نو سیمیټري د دې د بایلیټرل د دې سیمیټري ده بایلیټرل او بایلیټرل تاسو پیژنئ مطلب چې یو جاندار دی هغه داسې په دوه ایکو ټوکرو کې تقسیمولی شي مطلب د دې نه زیاته ده نشي تقسیمولی. سیمیټري خو بایلیټرل ده. ښه د دې د لیر خبره کوو. لیر زموږ سره یو بایوپلاستیک دی یو ټرایپلاسټیک دی. نو ګوره هغه شاته دوه چې کوم ویلي په هغه کې په یو کې د سره د لیر خبره نه فرې پره کړي. بیا زموږ سره کولنټریټ بایوپلاستیک هم دوه لیرو پکې دا اولنی جاندار دی. دا اولنی فایلم دی چې په دې کې به جاندار زموږ سره ټرایپلوبلاستیک مطلب دې کې به درې لیرونه وي. کلیر اکټوډرم میزوډرم انډوډرم. د دې موږ د سیلوم خبره کوو. نو په دې کې سیلوم نشته دی. دا ایسیلومیټ دی. ایسیلومیټ دې ته وایي چې په هغه کې د کم دنده باډي کیویټي هغه باډي کیویټي به په دې کې نه وي. بیا موږ د سیګمنټیشن خبره کوو. سیګمنټیشن دې ته وایي لکه دې جاندار ته وګورئ فرض کړئ دا زموږ یو جاندار دی دا په دې کې سیګمنټ اوس نشته دی. سیګمنټ داسې وړ ایسي دا دی دا نو په دې کې سیګمنټیشن نه وي او که پکې یم نو سوپرفیشلی وي. سوپرفیشلی او سوپرفیشلی څه ته وایي مطلب چې د سکن ته بر نږدې ډیپ دغه سیګمنټډ یا دغه ایسي ډیپ نه تلي بره په سر لکه تاسو دې مارکر ته وګورئ که نه دا مارکر په دې زما سره داسې سیګمنټ یې نشته دی. کلیر صفا دی. نو اوس به زه تاسو یم چې په دې باندې دا سیګمنټ دی داسې دا سیګمنټ دی دا سیګمنټ دی دا. نو په دې ځناورو کې سیګمنټیشن نشته سیګمنټ نشته. که پکې نو هغه هم سوپرفیشل ډیپ په نیتلي بره په سر د پوستکي ته به نږدې. د دې موږ د اکټوډرم خبره کوو لکه فرض کړه د دې درې لیرونه دي یو دوه درې د اکټوډرم. ګوره دا په دې پلیټهلمنتس کې چې کومه ځناور دي یا مطلب فلیټورمز دي چینجي غوندې دي نو دا په دوه قسمه باندې یو به دا وي پیراسایټک او پیراسایټک تاسو پیژنئ چې هغه د ژوندو شیزونه خپل غوره اخیستلی مطلب په بل ځناور کې به اوسېږي. او یو دی فری لیوینګ. نو دې کې لکه اوس خبره کوم په پیراسایټ کې او یا په فری لیوینګ کې د دیو دا اکټوډرم به صحیح. په فری لیوینګ کې به د دیو چې کوم اکټوډرم دی د دې نه به جوړېږي سیلیا څه شی داسې سیلیا غوندې کې به د جوړېږي سیلیا. او په پیراسایټک کې به دا سیلیا اپسنټ وي. په دې کې پیراسایټک کې به سیلیا نه جوړېږي او په فری لیوینګ کې مطلب چې هغه آزادانه ژوند تېروي او بل ځناور خپل خوراک نه حاصلوي نو په هغه کې به دا سیده جوړېږي.
دلته کې چې کومه پلیټفارم یا کومه چینجي ایز ا پیراسایټ اوسېږي د بل ځناور په جسم کې اوسېږي نو د هغه د پاسه دلته بل یو اضافي غوندې پرده جوړېږي داسې پرده چې هغې ته موږ وایو کیوټیکل. څه شی؟ کیوټیکل. او دا کیوټیکل مطلب لکه فرض کړه دا اوس زموږ سره یو جاندار جسم دی او په دې کې دا دنده دا پلیټفارم پروت دی. دا پلیټفارم نو دوی په ځان باندې د پاسه دا په جوړ کړم دا د پاسه کیوټیکل لیر جوړوي. نو دې کیوټیکل لیر په مدد سره دوی د دې ځناور چې کوم انزام دی یا زهرلاسه کیمیکل دی د هغه نه په دې باندې دا بچ کېږي نو محفوظ او ژوندی بیا پروت وي. کلیر. اوس ایز ا پیراسایټ چې دوی اوسېږي ایز ا پیراسایټ نو د دوی څه به یا هوک یا سکر مطلب د دې هوک او سکر په مدد سره به دا په دې جسم کې خپل ځان اټیچ کوي. دې ته وګورئ لکه دغه جسم دی نو دوی په داسې هوک غوندې سټرکچر جوړېږي داسې نو د دې په مدد سره به دوی دا ځان دلته کې اټیچ کوي هوک او سکر. او هوک باندې ځان اټیچ کوي او سکر باندې بیا دوی د انسان د جسم نه یا د بل ځناور د جسم نه چې کوم بلډ دی هغه بلډ ته راکاږي او په هغه کې خوراک بیا دوی وسیلوي. د دې علاوه د دوی د ډایجسټ سیستم خبره کوو. ډایجسټ سیستم که څوک پیراسایټ وو نو په هغه کې به ډایجسټ سیستم بیکاره کمزورې وي ځکه هغه ته ضرورت نشته د سټرانګ او د مضبوط ویل ډیولپ ډایجسټ سیستم ځکه چې هغه آلریډي تیار خوراک د بل ځناور نه خوري. کلیر. او که فرض که څوک پری لیوینګ دی نو په پری لیوینګ کې به ویل ښکلی ډیولپ ډایجسټ سیستم یا هغه ډایجسټ سیستم په مدد سره به دوی د بهر نه څه خوراک رادننګي او خوراک به دوی په جسم کې بیا ډایجسټ کېږي هضمېږي او بیا په خولې ته ځي او دوی ته به انرژي ورکوي. د دوی د سرکولیټر سیستم خبره کوم نو په دوی کې سرکولیټر سیستم او پلس ریسپایریټري سیستم دا په دوی کې نشته دی. د دې اوس مونږ خبره کوو د ایکسکریټري سیستم. ایکسکریټري سیستم تاسو ته پته ده چې مطلب هغه سیستم چې د کم سیستم په مدد سره د یو جاندار د جسم نه ویسټ پروډکټ په زور باندې بار ته وځي. نو په دوی کې ویسټ پروډکټ چې وځي نو دوی په جسم کې یو خصوصي خلیې فرض کړه زه به دا وایم چې دا زموږ سره پلیټفارم دی او زه به دا وایم چې دا زموږ سره خلیې دی. دا کلیر ده. نو دې خلیو ته موږ وایو فلیم سیلز. نو د دې جسم نه دا فلیم سیل نه دي موږ فلیم سیل نو دې فلیم سیل په مدد سره د دې جسم نه ویسټ پروډکټ دا ځان ته راکاږي او دا دوی کې بیا یو ایکسکریټري اوفنګي یو داسې سوري چې په هغه باندې دا په زور باندې د بار ته وځي. نو اوله دا فلیم سیل دا ټول شیونه ځان ته راکاږي د دې جسم نه چې څومره ویسټ پروډکټ دي بیا دا فلیم سیلز دا په زور باندې د جسم نه بار ته وځي. نو ایکسکریټري سیستم خو د دې دغه دی. د دې خبر اوس موږ کوو د نروي سیستم. په دې کې یو ښه مزیدار نروي سیستم شته او نروي سیستم دلته کې دا زموږ سره یو برین لایک سټرکچر جوړېږي. دا کلیر ده. ګینګلیا دی ته مونږ ګینګلیا او ګینګلیا څه ته وایي چې مطلب د ډېر شي نیورانو سیل باډي راجمع شي او سیل باډي هغه کمبینیشن مونږه ګینګلیان وایو. دا ګینګلیان دی او دې ګینګلیان په دې سایډ باندې دا یو ناروکارډ راغلی او بل دا راغلی ناروکارډ. څه شي؟ ناروکارډ. نو دې ناروکارډ نه بیا دا نور واړه نروز وتي نو دا د دې شو نرو سیستم. نرو سیستم په دې کې لږ ویل ډیولپ دی ښه ښکلی په نسبت د تیرو دوو دوی کې ښه ښکلی مزیدار نرو سیستم شته دی. د دې د لوکوموشن خبره کوم. لوکوموشن مطلب دا دی چې د یو ځای نه بل ځای ته حرکت. نو په دې حرکت لپاره دا یاد ساتئ چې ګورئ همیشه چې زموږ څومره ځناور چې دي هغه حرکت کوي نو هغه حرکت کوي په څه باندې په مسلز باندې. نو په دې کې مسلز دي دا هغه مسل په مدد سره دوی حرکت کوي. کلیر. دا لکه زموږ سره مسل دي د دې مسل په مدد سره دا چینجي یا دا پلیټفارم لوکوموشن کوي د یو ځای نه بل ځای ته تللی شي په دې مسل په مدد سره. مونږ اوس د دې خبره کوو د ریپروډکشن او ریپروډکشن دیو کوي سیکچولی مطلب میل او فیمیل ګیمیټ ملاویږي د هغې په مدد سره به بچې پیدا کېږي. خو چې دیو سیکچوال ریپروډکشن کوي نو دیو زموږ سره دي هرمافروډایټ او هرمافروډایټ ما تاسو ته ویل هغه ځناور چې په هغه کې د میل او فیمیل ارګن دواړه موجود وي. په دې خبره پوه شوئ لکه دا پکې میل ارګن دی او دا پکې فیمیل ارګن دی. په دې میل ارګن کې به جوړېږي سپرم او په دې فیمیل ارګن کې به جوړېږي انډه چې په کم ځناور کې میل او فیمیل ارګن ګونیډز اوور او ټیسټس دواړه موجود وي هغه ځناور ته موږ وایو هرمافروډایټ. نو دلته کې بیا چې دوی کومه بچې پیدا کوي نو دوی چې کوم فرټیلایزیشن کوي نو فرټیلایزیشن دلته کې دوه قسمه دی. ګوره دا ځناور دی د دې ځناور دا سپرم راتلی شي او د دې انډې سره ملاویلی شي که نه دې ته موږ وایو سیلف فرټیلایزیشن.
سیلف فرټیلایزیشن او یو زموږ سره دی کراس فرټیلایزیشن. کراس فرټیلایزیشن دا دی لکه چې دا چینجی دی دا به د بل چینجي سره میلاو شي بل چینجي سره فرض کړه دا زموږ هغه بل چینجی دی دا بل چینجی شو نو په دې کې هم میل او فیمیل آرګن شته دی نو دا به دواړه میلاو شي نو دا به د خپل د دوی سره چې کوم سکس آرګن دی مطلب پینس هغه به لاړ شي د دې فیمیل آرګن سره میلاو شي او د دې هغه چې کوم دی هغه به د دې سره میلاو شي نو دې ته موږ وایو کراس فرټیلایزیشن. اسانه خبره ده دوی چې دواړه کله میلاویږي دا دواړه چینجي او دواړه هرمافروډایټ دي په دواړو کې میل او فیمیل آرګن دی ګوره لکه دا یو چینجی دی او دا بل چینجی دی په دې کې میل او فیمیل آرګن دی په دې کې میل او فیمیل آرګن دی دا دواړه میلاو شو ټیک ده نو دې چې کوم میل آرګن دی هغه به لاړ شي د فیمیل آرګن سره میلاو شي دا به خپل سپرم ورکړي او د دې چې کوم میل آرګن دی هغه به راشي د فیمیل آرګن سره میلاو شي دا به د خپل سپرم ورکړي نو چې سپرم ورکړي نو د انډم فرټیلایز شو او د انډم فرټیلایز شو دغه شان دي ته موږ وایو کراس فرټیلایزیشن. نو دوی دواړه کولی شي سیلف فرټیلایزیشن هم کولی شي کراس هم کولی شي خو دوی زیاتر ترجیح ورکوي کراس فرټیلایزیشن ته چې دوه مختلف چینجي به یا فلیټفارم به میلاو شي او دغه شان دوی به وکړي فرټیلایزیشن. د دې موږ د ریجنریشن خبره کوو په دې کې بعضې په دې پلیټیهلمنتس کې بعضې داسې ځناور دي چې د هغو نه څه حصه کټ شي نو هغه حصه به دوی پسې واپس کېږي لکه سپوز دا زموږ سره یو ځناور دی یو چینجی دی او په دې ځای کې دې دا حصه کټ شوه فرض کړه دا حصه دې کټ شوه نو په دې پسې بیا دا حصه واپس کېږي خو دا ګوره په ټولو کې نه کېږي بعضې ځناور دي چې په هغو پسې دا واپس دغه حصه جوړېږي. په دې پایلین کې زموږ سره یو کلاس دی هغه کلاس ته موږ ټربیلیریا ورته وایو ټربیلیریا کلاس کې چې کوم ځناور دي هغو ریجنریشن کولی شي مطلب د جسم نه چې کوم ساګې کټ شي هغه دوباره واپس جوړېږي. دوی اکثر یوازې اوسېږي مطلب سولیټري دوی یوازې اوسېږي دوی مطلب کالوني نه جوړوي چې ډېر ځناور راجمع شي ګروپ شکل یوازې اوسېږي. د دې نه علاوه بیا د دې پیراسایډ خبره مونږ مخکې وکړه دې کې بعضې داسې ځناور دي بعضې داسې پلیټفارم چینجي دي چې هغه د بل ځناور یا د بل ژوندي جسم جاندار په جسم کې اوسېږي او د هغو نه خپل خوراک حاصلوي. د دې مثالونه زموږ سره دي لیور فلاک او ټیفارم دا دوه داسې ځناور دي داسې چینجي دي چې دا تعلق ساتي د پلیټیهلمنتس سره. زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شوي بیا ملاقات کوو. تھینک یو الله حافظ.